बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। राजू माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल खलास हो। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की माँ तासुता दग एग्जांपल ले मख की रिकॉर्ड की कर कार कड़े वे चिदे टूल की माँ तासुता एफ लॉजिकल फंक्शन इस्तेमाल करो। उस चिदा कम एग्जांपल जता सुता कार कौम दा आखिरी एग्जांपल दा पर एफ लॉजिकल फंक्शन की जता सुता कार कौम और दा चिदे जता सुता द एफ लॉजिकल फंक्शन पोस्ता बांधे यो बेसिक रजिस्ट्रेशन फॉर्म प्रोजेक्ट जोड़ोम लक यो कंप्यूटर इंस्टीट्यूट की तासु सरा द्वटी चरान दी नो द म्याश से पाखिर की तासुदा या द काल पाखिर की तासुदा में मालूम और गवाड़े चेरा जो मुंग सरा सुमरा स्टूडेंट आनो एडमिशन करे दे और टोल फीस नेट फीस मुंग सरा सो की गी पदे के यो टीचर सरा सुमरा एडमिशन शेवे दिबल सरा सुमरा एडमिशन शेवे द रे टीचर सैलरी सुमरा की गी और दबल टीचर सैलरी सुमरा की गी द टोल काउंट कवल तासुता यो सादा और बेसिक प्रोजेक्ट के कार कौम आजम जो प्रोजेक्ट्स था दल तदा सिविल नेसेसरी कौम टोल और दाम अर्श कौम और देता जो टाइटल और कौम स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन बेसिक प्रोजेक्ट द बोल्ड और दास कलर तो कौम दास फिल कलर उदास बॉर्डर और साइज शपारस कौम लांदे दिल तलीकम स्टूडेंट नेम एफ नेम प्रोग्राम फीस डिस्काउंट टीचर टीचर नेम दामे टूल से लिख लू दाम सिलुना सेंटर तम सुल बोर्ड में कहो ब्याह में हमारा दे पे रिम दस बॉर्डर रखो हाँ दे खुराक लंबिया दे साइड के दस सेलिनों में सेलेक्ट करूँ दा यो बलम दस सेलेक्ट कौम सरा और दाम मर्श कौम लिखम सर मोहम्मद इस्लाम स्टूडेंट रिकॉर्ड स्टूडेंट्स रिकॉर्ड दास दामे बोल्ड को दासे दुमरा साइज में वर्क दासे बॉर्डर फेल कलर और बॉर्डर तो दासे वर्क दामे ब्या दास यून सिलिनो में दास बॉर्डर में तो वर्क सेलेक्ट में टोल दल तलीकम स्टूडेंट नेम स्टूडेंट नेम प्रोग्राम फीस टीचर परसेंटेज परसेंटेज टीचर परसेंटेज लांदिर असेंबली कम ऑफिस परसेंटेज दस रिलम दस सेलेक्ट कौम दस कलर और दस बॉर्डर उतर कौम बोल्ड कौम सेंटर तेरा हम दस दे सेट राजम उमदा सिविल टूल दास सेलेक्ट कौम कम फॉर्मेट में रखे कॉपी अदल तदा पेस्ट स्पेशल था ऑल था आलम सरफ दीज की दा टीचर नेम बदलाऊँ सुलेमान स्टूडेंट रिकॉर्ड्स दे से टरागलम द टूल सिलिनो में दास सेलेक्ट करूँ दास बॉर्डर में तो वर्क और दे खुदा सिलिनो में दास सेलेक्ट करूँ देते में दास बॉर्डर वर्क और आगल में दास सिलिनो में होम सेलेक्ट करूँ और देते में दास बॉर्डर वर्क उस राजम दे खुआ दे द पारा चिदा द टीचर और दे द ऑफिस या द रजिस्ट्रेशन फॉर्म परमेंस के लिए फर खुशी राइट क्लिक कौम बॉर्डर रख लम बॉर्डर टेबल टूल बार रख लम और दिल तक बॉर्डर यो खस्ता कौन स्टाइल इंतखाब हम दा स्टाइल शो और ब्या दीज के जो दा बॉर्डर यूज कौम चीज फर खुशी दे बल फॉर्म सर दे साइड टराग लम दीज के दस यो बॉर्डर में वर्क होता अदलत में हम बॉर्डर रखो चलो खेस्ता कौन मालूम शी और दाजे में टूल दस सेलेक्ट
دا سه بارډر مې دلته مور کړ دا مې لري کو اوس زه غواړم چې دلته کله زه ولیکم مثلا ما سره یو سټوډنټ دی ولی نومیږي ما سره راغی اډمیشن وکړه خانې پلار نوم دی او دې ما سره وینډوز کې اډمیشن وکړه اټومیټیک ما ته فیس هم وخې خپله لکه دې ته ما ډسکاونټ ورکو 300-200 روپۍ ما سره ډسکاونټ وکړو او راړه محمد اسلام ټیچر سره د اډمیشن وکړو نو دا ډایرکټ د ریکارډ ټول دلته راځي چې یاره داسې یو سټوډنټ دی دې پروګرام کې دونه فیس باندې دی استاد اسلام سره اډمیشن کړی دی ثبتنامې کړی دی داخله یې کړی ده او د ټیچر پکې دونه فیس کېږي د آفس په دونه کېږي او که زه دلته ولیکم چې سر سلیمان شو نو دا به اټومیټیک الته دا سلیمان استاذ ریکارډ ته به ځي او هلته به دا ټول ډیټا څه کېږي سب کېږي نو زه راځم اول خو داسې کوم چې د فیس دپاره پروګرام دپاره زه دلته د فیس کې یو فنکشن استعمالوم چې زه اټومیټیک فیس ما ته خو زوتم چې مساوي اف کچیرې دا پروګرام نه دی مساوي شو څه سره مساوي شو وینډوز سره نو کامه ما ته وایي چې 800 روپۍ فیس دی کامه کچیرې څه چلو شو بیا اف کچیرې دا ځای پروګرام مساوي شو چا سره مساوي شو ایم ایس ورډ سره مساوي شو نو ته ما ته وایي چې یاره د ایم ایس ورډ 0 روپۍ فیس دی کامه اف کچیرې دا پروګرام مساوي شو څه سره ایم ایس ایکسل سره نو کامه ما ته وایي چې یاره د ایکسل خو 1200 روپۍ فیس دی او کامه اف کچیرې دا پروګرام مساوي شو څه سره مساوي شو ایم ایس ایکسس سره مساوي شو نو ما ته وایي چې د ایم ایس ایکسس 100 روپۍ فیس دی 2000 روپۍ فیس دی او همداسې نور او که ما څه ونه لیکو دا پروګرامونه نو نو ته به ما ته صفر خې یو خوس دوه درې څلور انټر کلک کړه او دا فنکشن لاندې څومره چې به تاسو غواړئ څه لیکئ او کنټرول ډي کلکې چې اپلای شي ښه دې نه وروسته زه راغلم دلته ټیچر نیم خدا خو مونږ ته خپل سپیسیفک دی زه غواړم چې دلته زه ولیکم ټیچر نیم نو دلته ماته خپل اسلامي نو دلته ماته دغه ډیټا راوړي او که سلیمان دلته راوړي نو زه دلته راځم اف لاجیکل فنکشن استعمالوم لیکم اف کچیرې څه چلو شو دا ټیچر نیم نه دی دا مساوي شو چې محمد اسلام دې سره مساوي شو نو کامه ته بس چلو کې د دې سټوډنټ نیم ماته دلته وخې او که دا نو نو ماته څه وخې اسم ماته مخې انټر کلک دلته دا فنکشن می سلیک کړه اخیره پورو کنټرول ډی می کلک کو پروګرام تر اغلم از ایکوال اف کچیر سره چلو شو اماغه فنکشن د مخ کې چې ما تاسو کار وکړو دا ټیچر نیم مساوي شو سره محمد اسلام سره نو کامه سره چلو کا ته دا څه کارو کا چې دا د پروګرام نه دی دا پروګرام ما ته دلته وخه او کنه ما ته به اسم نه خې یو قوس انټر کلک او دا سلیون دا سلیک ټول دا فنکشن لاندې اپلای کی کنټرول ډی همدارنګه فیس تر اعظم از ایکوال اف کچیر سره چلو شو دا ټیچر نیم نه دی مساوي شو سره محمد اسلام سره مساوي شو نو کامه سره چلو کا کامه سره چلو کا دا فیس به ماته دلته وخه دی فیس نو واخله ماینس کا سو ډیسکاونټ ماته وخه او کنه ماته به زیرو خه انټر کلک کا لاندې راځي سلیکټ کنټرول ډی کلک کړئ پورې او دا به سنټر ته راوړي همدارنګه ټیچر پرسنټیج ته راځم اوس دا تاسو پورې تعلق لري که بعضې ټیچرانی 50% کار کوي بعضې 40% او داسې نور فکر وکړه چې محمد اسلام چې دی دا 50% باندې کار کوي تاسو سره نو دا معلومول غواړئ از ایکوال اف کچیر سره چلو شو دا ټیچر نیم نه دی دا مساوي شو محمد اسلام سره نو تاسو څه چلو کې کامه د فیس نه به واخلئ ماینس به کوئ څه ډسکاونټ او بیا به واخلئ ضرب به کوئ سلو کې او تقسیم ضرب به کوئ 500 کې او تقسیم به کوئ په 100 سلو باندې یعنی سلو کې 50% موږ ته هغه ورکو او که داسې نه وو نو بل څوک نو ماته به زیرو خې کوټیشن کې ونیسئ قوس بند انټر کلک کړئ دا فنکشن همداسې لاندې سلو کې کنټرول ډی او دا هم سنټر ته راوړئ داسې بولډ کړئ همدارنګه آفس پرسنټیج تاسو معلومول غواړئ چې د آفس څومره کېږي صحیح شوه نو آفس دوه طریقو باندې موږ دا کار کولی شو تاسو ته دواړه طریقې کار کوم از ایکوال اف کچیر سره چلو شو دا ټیچر نیم نه دی دا مساوي شو تاسو سره ایم اسلام سره نو کامه سره چلو کا کامه صحیح شوه دین فیس نه به واخلي ماینس بګي سو ډسکاونټ او بیا به واخلي ضرب کې 500 کې یو تقسیم به کوي په 100 باندې په 100 باندې به تقسیم کی او کنا ما ته به زیرو خې یو قوس بند کړي انټر کلک کړه دا هم د سلیکټ او کنټرول ډی کلک کړي
او سنټر ته راوړي دا یو طریقه ځکه 50% تاسو ټیچر ته ورکوي نو 50% تاسو ته پاتې کیږي او داسې هم زه کولی شم ګورل ته ولیکم چې اوس ګورل دلته صحیح او تاسو دا وګورئ دلته ولیکم چېره دا موږ سره ټیچر څوک دی محمد اسلام دی موږ سره نو اٹومیټک ماته دلته ښي چېره محمد اسلام ټیچر سره یو سټوډنټ ولی نومیږي نوم یې دی اډمیشن کړی ونډوز کې 800 روپۍ فیس ورکړی دی او د په سستاس په کې 100 روپۍ کیږي ښه ګوره دلته یو مشکل بل ایجاد شو سم مشکل ایجاد شو دلته اوس وګوره ماته 800 روپۍ فیس خي نو دې دپاره زه څه کوم دا اف لاجیکل فنکشن باندې هم کار کوي خو خیر دیز کې دا نه قبلی نو زه بل طریقه کار کوم ځکه فیس خو موږ سره شته دلته دا فیس ته موږ سره زه صرف دونه لیکم چې از اکول سم فنکشن لیکم او تم چېرې دا فیس واخلې دا فیس صحیح شوه دا فیس به واخلې سبې کې ضربې کې 500 کې تقسیم به کې په سلو باندې انټر کلک کا او اوس آفس پرسنټیج دا په دوه طریقو اوس بیا هم مول مول شوی زیکول څه چل وو کې ورته وای سم راته وباسه دسو د دې فیس صحیح شوه ضربې 500 تقسیم سل دا یو د سم زکول شم چولی کوم زیکول څه چلو کا سم کرته وباسه سم راته وباسم د دې فیس نه واخلا صحیح شوه ماینس څه کا څه ماینس کا د ټیچر پرسنټیج ماینس کا د ټیچر پرسنټیج انټر کلک کا نو سود دفتر 100 روپۍ فیس کیږي او د ټیچر 100 روپۍ کیږي دی ماته خود لی دا فنکشن بلند اپلای کې کنټرول ډی باندې وکړه کو سو ګوره وای تا استاد سره چې دی ونډوز کې اډمیشن شوی دی ولی پونو باندې وکړه اډمیشن کړی دی 800 روپۍ دی 800 روپۍ 700 روپۍ کې ټیچر کیږي او 700 روپۍ کې د دفتر کیږي زه تم چې د سره خو ما 200 روپۍ ډسکاونټ کو دا کس خپلو امرات مې سره کو نو بیا 100 روپۍ راځي 300 روپۍ چاته ځي 300 دفتر ته 200 روپۍ تک شوه اټومیټک خپل بسر باندې 200 روپۍ څه کیږي کمی همدارنګه زه راځم څه کوم دی سایټ راځم دلته کې دی بل ټیچر د پاره همداسې کار کوم راغلم لیکم چې از اکول اف کچیر څه چلو شو دا ټیچر نیم نه دی ټیچر نیم دا مساوي شو چا سره مساوي شو سلیمان سره نو کام څه چلو کا ما ته داسې کار وو کې چې دا ټیچر سټوډنټ نیم نه دی خدا سټوډنټ نیم به ماته تو خیو کنه نو ماته 0 خیا قوس باندې انټر کلک کا همدارنګه دا فنکشن زدا سلان د سویل نو سمره چې غواړم سلیکټ کم کنټرول ډی کلک کوم او دا سنټر تر وړم دی خو ها یو خبره بل پاتې شو چې دی ځکه زه کوم دی 0 په ځای باندې دا 0 ختموم دا سلیکم ځکه چې خالی راشي 0 خو پیسې خونې دي چې 0 راوړي کنټرول ډی مې کلک کلاندې او دا مې لاندې سلیکټ کنټرول ډی شو ها او دی خو تر ازم همدارنګه دلته لیکم از اکول اف کچیر څه چلو شو دا ټیچر نیم دا مساوي شو ساسر مساوي شو سليمان سره مساوي شو نو کامه سره چلو کا دا سه کار به کې دا پروگرام به ماته وخه او کنه نو ماته به خالی دوه قوسونه وخه ای سب هم کوډیشن ورته کوډیشن مطلب دا خالی ورته وخه ای سب هم نروړي چون اوس دا کس مونږ سره ټیچر سليمان نه دی نو زه کدل ته خالی کدل ته زولي کم چې سليمان شو مونږ سره سليمان نو ګور اټومیټک ماته ته خپل انټری خي چیر دا کس سليمان سره اډمیشن کړی صحیح شو نو همدارنګه زه راځم پروفیس کې لیکم از اکول اف کچیر سره چلو شو دا ټیچر نیم نه دی دا مساوي شو چا سره سليمان سره مساوي شو نو کامه سره چلو کا دا فیس نه دی فیس نه به وخلی ماینس به کې دا ډسکاونټ او ماته به وخه او کنه نو کا ماته سکه 0 رته خه صحیح شو قوس بند کا او دا فنکشن دا سلان دي تر اخیر پر دا سل کې او کنټرول ډی او سنټر ته راوړې او بولډ ایم کې ځکه پیسې دی به بولډ غټ کار شي سړی زړه خوشي په بل امداران ګراغلم دی خو ته اوس ټیچر پرسنټیج معلومه ول غواړي او دفتر اوس داسې فکر وکړي چې دا ټیچر مونږ سره سلویخ پرسنټ یا سلویخ فیصد باندې مونږ کار مونږ سره کار کوي زه کول سم کسه چل سم کوته وي اور دا فیس نه دی دا فیس واخلا قوس بند ضرب سلویخ تقسیمی سل انټر کلک کا او دا لاندې سلې کده سه کنټرول ډی صحیح شو او دا سنټر تر وړه او دا رنګ بولډ میکدا پکې اوس دفتر معلومه ول غواړي دا هم دغه طریقه ده او دلته براشي از اکول سم ورته وای سب سم کې ورته وای دا څه کار وکړه د سیم کولی شي ګوره د ښه طریقه همدا طریقه ده د فیس نه واخلا ورته سکه ما ښه فیس نه واخلا ورته د فیس دا فیس نه دی د نه واخلا ماینس کې چی شي دا فیس نه دا ماینس کې او بیا به ما ته وخه به کې یاد څه کې د فیس نه دی ماینس کې دا پیسې لنډه خبره انټر کلک کا دا ګوره د لاندې سلیکټ کنټرول ډی کلک لاندې اخیره پورې او سنټر ته راوړه بولډ کې دا اوس تاسو وګورئ زه دلته ټیچر په ځای باندې ولیکم چې سلیمان نو ما ته خپل اخی چیرې دی سلیمان مونږ سره یو کس اډمیشن کړی دی 600 روپۍ او د ټیچر په کې کیږي 270 روپۍ او د دفتر په کې کیږي 300 روپۍ
که زه دلته ولیکم محمد اسلام نو څوک دلته ما ته دلته وایي چې ټیچر پکې 300 روپۍ کېږي. ولې 300 روپۍ؟ ځکه دا په 50% باندې کار کوي او دا چې دی په 40% باندې کار کوي. نو دا مونږ سره یو بیسک پروجیکټ ایکسل کې ما تاسو ته کار وکړو. اوس بله خبر دا ده چې زه غواړم دلته لاندې ولیکم یو ټوټل ولیکم. نو زه وایم چې یاره ټوټل فیس ما ته معلوم شي. ټوټل سټوډنټس مو څومره اډمیشن کړی؟ صحیح شوه. دا خو باید آفس ته معلومات دي که نه. نو ټوټل فیس معلومول دپاره زه الټ او مساوی علامه انلیسم او انټر کلک کوم. نو بره فیس به ماته معلوم شي. یا داسې ورته کې از اکول سم قوس شروع سر د سم کمه دا بره فیس نه دا ټول دا سلیکه تر اخیره پورې کنټرول ډی کلک کوي. صحیح شوه. نو څه وګورئ قوس بند کې انټر کلک کوم فیس ماته ټولو خودو همداسې څومره تاسو ډسکاونټ کړی الټ مساوی او انټر مې کلک دایم ماته خودو همدارنګې ٹیچر کو خالق نہ کاؤنٹ کی داخم تمام معلومات تھا اور سمر پروگراموں کی ایڈمیشن شو ہے از اکول کاؤنٹ بورڈ تو لکھے کاؤنٹ اے او دا بار سیل نمبر ٹول دا سلیکٹ دا پروگرام کالم تر اخیر بر قوس بان انٹر کلک کی مون سر یو کس کڑے دی ایڈمیشن کڑے دی ام دا سی یو پروگرام کی ایڈمیشن شو سو کسانو کڑے ایکول کاؤنٹ اے اما خبر دا دا ٹول سٹوڈنٹان نمون دا سلیکٹ اغا سٹوڈنٹان نہیں سی کد فادر نیم نہیں سی خو یو شری خیر دا سٹوڈنٹان دا سلیکٹ قوس بان کی انٹر کلک کی اس گور ما تو یو کس ایڈمیشن کڑے دی یو پروگرام کی. صحیح شوه. دا د پدې او کله چې پروګرام کې ایڈمیشن مونږ سره نه کړی. صحیح شوه. نو دا ماته یو کس راغلی دی یعنی ویل چې زه راځم خو تر اوسه پروګرام کې ایڈمیشن نه کړل. اندې خو کله ته لیکم چې ونډوز کې ایڈمیشن کړل نو اتوماتیک ماته داغه مکمل ریکارډ خیل اندې ګوره. یو کس مونږ سره یو پروګرام کې ایڈمیشن کړی. صحیح شوه. نو دا 300 روپۍ فیس مونږ سره د دې پروګرام دی خو دې سره مونږ ډسکاونټ دونه کړی دی. اوس ته صحیح شوه. اوس معلومه نیټ څومره شوی مونږ سره نیټ فیس از اکول څه چلبو کې د دې د فیس نه به واخلي ماینس به کې ډسکاونټ انټر کلک. نو اوس ماته ټول مونږ سره 600 روپۍ ایډمیشن شوی دی. همدارنګه مونږ دا معلومول غواړو چې د ټیچر سره څومره ایډمیشن شوی دی. صحیح شوه. نو سبا کې الټ مساوي داسې انټر وکړه کې داخلي مونږ ته همدارنګه بدل تر راشي ورته ولیکې چې الټ مساوي. صحیح شوه. انټر دلته به راشي ورته ولیکې چې الټ مساوي. صحیح شوه. یعنی 600 روپۍ دی استاد سره فیس ایڈمیشن شوی دی چې دې کې 300 روپۍ دفتر کېږي 300 روپۍ دلته کېږي. ډبل ټیچر ته همداسې کوو الټ مساوي دا به چې الټ مساوي د کلک لیک ګوره اوس داسې سلی کېږي دا ایریا تاسو به دیځي کې دا بره ځای سلی کې داسې سلی کې انټر کلک کوي. صحیح شوه. او دلته به هم راشي همداسې الټ مساوي او دا بره سلونه به سلی کې داسې او دیځي کې به هم څه چلو کې الټ مساوي دا بره سلونه به سلی کې. اوس دلته تاسو ولي کې یو بل کس مونږ سره راغی ګوره دا خو ډېر ټیچر سره شو مونږ سره یو بل کس راغی څه نومېږي دا کس مونږ سره قوت جان نومېږي قوت جان نومېږي دا چې د مونږ سره د پلار نومې چې دی پلار نومې خو هر څه چې دی زه تم چې پلار نومې جان دی. صحیح شوه. او کوم پروګرام کې ایډمیشن کړی مونږ سره ایم ایس ورډ کې ایډمیشن کړی دی. نو ماته وایي د ایم ایس ورډ ایډمیشن چې دی پورا 1000 روپۍ دی او مونږ سره ډسکاونټ ونه کړو سره دا پیسہ دار سڑے او ڈسکاؤنٹ عمر کو کم ٹیچر سر ایڈمیشن کو سلیمان سر ایڈمیشن کو آٹومیٹک سلیمان تلاڈ گور چیو کستا سر قوت پنم باندھے ایم ایس ورڈ کی 1000 روپے ایڈمیشن کرے دے چپتی 1000 روپے کی 700 روپے قوت کی گی پہ ٹیچر کی گی سلیمان کی گی پہ کی اور 600 روپے دچا کی گی دا آفس کی گی 200 روپے ایڈمیشن شو دونوں کی دونوں کی گی. صحیح شوا. تو اخبل استاد تب معلومات چہرہ ادا کس خود سے کڑے دے پکی اور منگ تخبل ہم خی چہرہ ٹول منگ سرا 1300 روپے ایڈمیشن شوے دے چپتی ایڈمیشن ایڈمیشن 1300 روپے پروگرام سپنا میں ایڈمیشن شوے دے منگ سرا چپتی کی 200 روپے منگ ڈسکاؤنٹ اور کڑے دے اور 1500 روپے منگ تخبل جب کی بچت پا دے شوے دا یو بیسک ہونڈے پروجیکٹ چما تاسو تکارو کو دا اسٹوڈنٹ بارہ کی رجسٹریشن بارہ کی. صحیح شوا. ان شاء اللہ نور دا ایف لاجیکل فنکشن ہم دونوں ایگزامپل بس دے نور بس تاسو تا لکا اینڈ اور او نوٹ دا لاجیکل فنکشن باندې کار وکړو. دا مونږ سره اف لاجیکل فنکشن چې نن اخیر ورځ واو خلاص شو.